رنگی والا بینر خو بالکل فری وی خو کا املے پر سٹ یہ لگا وی چ رنگی خان دا ہائے اللہ بے خو بے متنی ول باخر نہ جوڑ دی کو موشے بے سر لیا اور کے جی کوم د انصاف نیوز کتن کې زو رنگی خان تاسو په خدمت کې حاضر یو زو نن رغلای کوړ چونګی تا الفقیر پلازا تا الفقیر پلازا شه د کوم د پردې مردې غیدا سیټینګ پروسیټ به شو دا د کومي اصله دا او زمیر به د دکاندار سره معلومات کای چې عوامه ته څه پاتې ده السلام علیکم وعلیکم السلام رنگی خان سره انشاء الله ته دا خبر او کا چې تاسو د دې کوم سیټ کړه دا باندې عوامه ته څه پاتې ده ورکوي باندې عوامه د پوره مو دا لیٹسٹ مشین رو وړای دا چې دا یو مخشه پېښور نه چار کړل لاهور نه وچار کړل ان شاء الله اوس دیتہ پخپل باندې کې پل فقیر پلازا کو ور چنګای شه دیتہ دا مشین لاګی دا چې دای سکه سم چار وی د پرنٹنګ ولا د مشر رپتا کړای شي او ارجنټ سرویس دیتہ ور کوای شي دا خبرو کا چې کا باندې ټکول شوټینګ یا د بیجی ملي کدا سے سیک چت دا سایز اور ریپ چار وو بے تو دا سے سیٹ ارجنٹ تو بچارو بے تو دا سے سیٹ غوا میں دے پورا کڑا دا بالکل رنگی خان امیر و دیتا شمسی پلانٹ لگا ولائی دا 4 5 لاکھ روپے کی ماتی دا ان شاء اللہ مستا دے لو ٹریڈنگ ایسا تکلیف نشتا دا مخشو بجلی تلیر تلے اوس ان شاء اللہ شتا سسٹم ون بار بار دا مخشو مچھ پر دیو تا پرن کا ولے یوار زوم پر شور کا ولا اوس ان شاء اللہ 35 منٹ سے 40 منٹ سے دیتا خپل سروس میجور کوائش ڈائریکٹ بیا ها دای دې پورا چکلا دای روسی سیستم وګوري انا بعد د دای خپل پر دې پرنټینګ او کوالټی میچ کی میټریال روري هغه میټریال میرا زبردست رو کوالټی شروري او د پرنټ ریزلټ چې کیمر کوي دای تا میرا اعلی کوالټی پرنټینګ ور کوي او بقایا هو دای خپل ډیزاین پر ډیپند لري چې ډیزاین دای خوښ کو میز بیا په مطابق سکرین ریزلټ ور کوي سیم ټو سیم لکه څنګه کمپیوټر شته یو ویني چې د میز پردا داستو د دیتا و د غاشای پر کوي دا شه خپزون د خپزون اسلامي مدرسې ول او د الیکشن ولې بنر او د سټیکر هر قسم شای میز سره پر کیږي حال د ګاډي باندې ورسته بنر لګاوي د الیکشن ولې دا میز ته لګوای شي خپزون د اسلامي مدرسې دور دای خپزون تعالی کم میز سپیشل ڈسکاؤنٹ ورکوی زکا ورکوی چھے خفزونا دی اللہ پاک پلیار شے چکی ما دو خپل خیف اسفا کو قرآنینا یو دکوی او خفزون جوڑی جی علی مون جوڑی جی دی دی پر ازو سپیشل ڈسکاؤنٹ ورکو انشاءاللہ دامی خواشا دو بیا دی سکولی وال کسون دی سکولی وال ہاں اگا ہر کسم بشتے ہر گڑائی جی بل خدا سو ریامانی دا سی نیو ما دا سی رنگ دلا کسیر لنگ کنا چی چاتر روڑے السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر ښه میرا رنگی بھائی چې تیم دا ډیکشلی خبرې سره وکړلې ډیر مزدور سیټ اپ ته تیم دې کون کړه اول خو ډیر شکریا چې تاسو هم ته دې میز دې باندې خلک دې پر دې مزدور سیټ اپ کړه دا چې به یې هو باندې شعور کښلې هغه نه بعد دې همیش خلک دې تکلیف نه پېښ کړي هغه نه بعد چې ته دا پر دې کلا سیټ اپ ته کوي دا تقریبا په دې باندې سم ټایم لاګي چې په دې سیټ کوي یاره خو په کمپیوټر سره چې دا خپل مستر اکشنی ز ډیزاین دته جوړ کا او ډیزاین چې کله د خواشي انا بعد انشاءاللہ 15-20 منٹ پہ لاگی 15-20 منٹ نہ بلکہ لاسٹ منٹ پہ لاگی جو مشین آن ویو ڈائریکٹ پرنٹنگ ورک ہے بس دای خپل چار اے گنا بعد چ سیک تو سر رفتہ کئی چھ تو ٹیلی فون تو کچھ دمول شای جوڑ کا بتا ساتھ جوڑا وے اے خدا میر نن صاحب واٹس اپ پند خلق لکھائیر ولا جی میر ڈائریکٹ ڈیزائن وتا جوڑ کی بدتا بیا و پاس سینڈ کی اے مو واٹس اپ نمبر دا 0333-9944-928 دا مو واٹس اپ او دے موبائل نمبر دا او داغه د کوم توستا پال یعنی کوټ بنو کوټ چونګای الفقیر پلازا نزد عامر بیکری دغه سره توستا او داد د کوم ملاوی جی د بنرول اگر اباد کدا سه ځانګي اون د خوښ کاسي وات تروشي چې مت پردا زیر زده جوړه کا به څه کوي د سر ځانګي ولا بنر خو بالکل فری وی خو کا په املې په سټ یې لگا وی چې ځانګي خان دا هاي الله به خو به متنی ول باخر نه جوړ وی کومه شه بس پر لیا اور کې دی جتو سے تو کتیم پروگرام کو تین شاء اللہ تو سے ویڈر خوش ہوئی رنگی بھائی موجود دا مو دبل ملگرا دا موجود دا امیز درخواست کہ جتا سے ریخ دکون یا ریخ ورکشاپ یا چھائی چھوی
aga mi to se zika khabrai che dazoi ka matlab da che to stave po 5 min che to sta che pa adrover kai po whatsapp to chila maru dai to ushai jo pa screen tower kai egna bad to se dis rafta kai inshallah par der dikarna par der office na team che di office dino ka set kada da to se ta inshallah par da shak shliyo ya bi mila veri o zar na zar mila veri che mista yo shai zara mila veri red ya saukavi o shai yak shlai be mi dis rafta veri no ko shangi bai mista khole malge to switch di da satre mutar sil ya rafta zarur sa kai kana ای چه سمرا دی بانی خالتی دا خوی باده خوشحالی دی پر خبرادو چه ددی کونی استلا دا و دادا سی چه سی که اوتر سی که سی که پو واتساپ اوتر لجی که سی که چار ویزیر که جی جنکار اغ دا و زوی آماز دور دا که خوش دا ای و اغ دا که پرائی دا خالی غون که پرائی دا دا جنگی بای گابو سر لگای انشالله اور دول کسی سی که سیریس نو خلی زکای جنگی بایو زنده دل کاستا و داسه کسان دا لپاک پیشو بانی شلاری چه میش خال خوشایی و خال خاندهی و کمنٹ ساپا کئی و ویڈیو شیر کئی انصاف نیوز چه تیم دا دی غریبون نیوز دا و دای توسی دی پورا انشالله چه تشای چره وی ریخ شای ملاویری یا ریخ شای بی توسی میش خبرائی توسی دخ سر جسرا خم خرافتاو که زکای دا توسی دی پورا سیٹ اف یکڑا بازور شه انشالله میش توسی نای جزات گوڑی جانگی بای اسلام علیکم علیکم شکریہ دیرہ مربانی اسلام علیکم